زندي اوسيجي مشرق بلا زرنا دي زندي كرل قدينيت في دكابي دجور ولو د بے وسه انسان سره سره کعبه ده. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ګرانو کتونکو ادیحانم تاسو ګورئ سباون ٹی وی کتونکو څنګه تاسو ته پته ده چې کال په کال دغه څه چاندې کو مختلف ملګري م سره چاندې کوي په هغې بیا دغه طالبان نور چې کوم خوشا په کلي کې غریبانان دي چاله پیزار چاله کپړې موږ دغه مشن بیا هم شروع کړی دی او دغه مهر خزرات چې څومره دې ته خاص ته چې موږ دغه څومره په کلي کې ډېره مدرسو ته موږ لاړ شو بیا کم چې دا سبزي خرڅې کوم بوډاګان دي کم سپینګری روبي دي چې اسنګ چې تاسو ته پته ده چې کال په کال دغه څه چاندې کو مختلف ملګري م سره چاندې کوي په هغې بیا دغه طالبان نور چې کوم خوشا په کلي کې غریبانان دي چاله پیزار چاله کپړې موږ دغه مشن بیا هم شروع کړی. دیدار تا دی چی مشرب بلا وقت وی نا قراری دیدار تا دی چی مشرب بلا وقت وی نا قراری ها غستر گی دی یخری نازارو نا دی زول دی کرل زمون گمرا وی ہلی ارمانو نا دی زول دی قائد ابن قائد عزم زخمی زخمی سینو کی قائد ابن قائد عزم زخمی زخمی سینو کی د تیر وقت خاطرې او یادګارونه د ژوندې کړل زمانونه د ژوندې کړل څومره سازشونه او ګواښونه وو خو بیا هم څومره سازشونه او ګواښونه وو خو بیا هم د ګران او د مرحوم قائد یادونه د ژوندې کړل زمونږ مړاوې هیلې ارمانونه د ژوندې کړل زمونږ مړاوې هیلې ارمانونه د ژوندې کړل ژوند وکړل که څومره سازشونه او ګواښونه وو خو بیا هم که څومره سازشونه او ګواښونه وو خو بیا هم د ګران او د مرحوم قائد یادونه د ژوندې کړل زمونږ مړاوې هیلې ارمانونه د ژوندې کړل زمونږ مړاوې هیلې ارمانونه د ژوندې کړل ژوندی اوسېږي مشرق بلا زړونه د ژوندې کړل زمونږ مړاوې هیلې ارمانونه د ژوندې کړل زمونږ مړاوې هیلې ارمانونه د ژوندې کړل ژوندی اوسېږي مشرق بلا زړونه د ژوندې کړل زمونږ مړاوې هیلې ارمانونه د ژوندې کړل زمونږ پرې والو هغوله بوټان واخلو داسې نور بلا ماشومان څه پاتې شو سمو راوستلو نو موږ به هر حال دغه یو ریکوست یو درخواست کوم چې صرف د الله رضا پکې ولټوي په دې کې زموږ سمو پات نشته دار سړی په خپل وس پړ دی چا سل لکړي چا پکې زر راکړي چا 500 راکړي ار یو ټول تم چې به دغه موږ سره رابطه کوي زموږ دغه نمبر په دغه سکرین چې دي صرف د الله رضا لپاره دا ماشومان مو راوست صرف د الله رضا لپاره چې دغه چنده مو لکړي وا د دې مکه ویډیو مقصد موږ صرف دغه چې صرف دغه ملګرو ته پته لګي چې موږ سره په دې مرسته کړي چا چنده کومک کړي نو یو جهان مله ټولو کوم الله مو دغه پاغه جهان کې پکړه ولا.